اف اي ار رباني بزر وكا خطه باي گرفتار باي خيره شي مرغي انسان چ كم شني ريجا مرغي هذا منغا سمبلا باني غد ايمان و يقين ده ولقد خيره وشره من الله تعالى والباس بعد الموت زمان پا دي مكمل يقين و ايمان ده من مسلمانان و شر او انسان لته کوم زندگی ورکه مرګ ورکه د الله تعالی په لاس کې دي نه مېری خو عملګرونو دا هغه مکمل ویډیو وا د کم په وجه چې خلک هغه وس دا وی چایا د دې په وجه باندې د ریانزیب کم قتل چې دی هغه کړی شوی دی که تاسو ګورئ په سوشل میډیا خاص طور ټیک ټاک او په دې باندې صرف او صرف دا ویډیو شیر کیږي او خلک ورته لیکي آیا کومه وجوهات کومه وجه چې دا وی هغه هم دا ویډیو دا نو پدې کې حقیقت سونه دی هغه تاسو کمنټ سوکای او خپل رائے چې دی هغه پدې باندې پیش کړئ ځکه کوم غوړو په باجوړ کې وس داسې جل شوه دی کدا کم امیدواران چې ولاړ دي د پی ټی آی د سایډ نه یا نور نو په هغه باندې ډېر زیات نیوکه کیږي او خلک چې کم دی الزام ډایرک پاغي لګي ډایرک په څنګه لګي لکه تاسو سره ما تیر شوی ویډیو شیر کړو په هغه کې کس تاسو خیال وي انور زیب ناس یو کس تقریر کوي او هغه کس هغه په پیدا اغزي کې الزام لګي چې دار سخوم ستاسو د وجه شوی دي نو هغه کم مجمع کې چې کم خلک ناس وي هغه هم را پاسي او د الزام لګي چې آیا دا بالکل صحیح وي دا سچ شوی دي نو دا دی او د وجه شوی دي نو یو پسادات تر تو یو ډیر غمگین طرف ته د قصه چې کم د هغه روانه د الله تعالی دی پکې خیر رواچي ځکه تر اوسه پوری حکومت حکومتي کم اداري چې دی هغه داسې کس لا نه دی گرفتار کړی چې آیا دریانزی په قتل کې یا ملوث دی یا د هغې کم مرګ چې دی هغې کړی دی تر اوسه پوری چې کم د ادارې هر څه خاموش ناست دي او لا هیڅ هم نه دي شوي نو بس الله تعالی دې پکې خیر راپېښ کړي او الله تعالی دې هغه وکړي چې زموږ د پښتنو پکې هغه خیر وي دغه لنډه شان ویډیو واغم تاسو سره شریک کوله انشاءالله بله ویډیو کې ملاویږو الله حافظ.